السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن تاسو ته زه د درود شریف فضایل یو څو بیانوم او د هغې ویلو طریقه کار هم لږ بیانوم تاسو ته او د هغې فایدې راته هم لږ بیانوم. درود شریف ډېر غټ فضیلتونه دي، ډېر غټ او فایدې هم ډېرې غټې دي. یو فایده درته نن بیانوم درود شریف چې یو فایده یې دا ده که تاسو پریشانۍ کې یې، ټینشن کې یې، غم کې یې، مالی حالات تاسو خراب دي، نو تاسو درود شریف ویل شروع کړئ، انشاءالله تعالی ټولې پریشانۍ به ختمې شي. دې باندې یو ما وړه واقعه درته بیانوم مختصر. ډاکټر عبدالحی رحمه الله چې کوم د شیخ رفیع رحمه الله پیر دی، الله دې د دواړو قبر د انواراتو نه ډک کړي. د ډاکټر عبدالحی رحمه الله یو مرید و. د هغه مرید لور واده شوی، یو کال یې شوی او ده وله په ډېر په مینه واده کړی و او دنیا سونه یې وله کړې وه، ډېره غټه سونه یې وله کړې وه د غټ مقدار سره. کله چې د لورې واده شو، کال یې تېر شو، نو هلته جنګ جګړې شروع کړې ورسره خاوند، تر دې پورې چې دی وواله، کور نه یې ووښکله او بیا زیاتې ورسره دا وکړه چې سونه چې څومره وه هغه ټوله یې قبضه کړه او دوی باندې دروغه اف آی آر هم کټ کړه چې دوی سونه پټه کړې ده، دا ښځه کور نه تښتېدله او سونه یې وړ ده ځان سره. نو جینۍ دا پلار چې کوم و دی ډېر سخت پریشانه شو، راغی خپل پیر صاحب خوا ته، ډاکټر عبدالحی خوا ته راغی. هغه ته یې وویل چې زما دا مسته ده، دا پریشاني ده ماته، زما لور واده شوې وه، کال یې شوی، ما له دومره تورې سونه کړې وه، هغه ته یې عسکرګنۍ قبضه کړه او ظلم یې دا وکړو چې من اف آی آر هم کټ کړه. نو ده ورته ووي، ډاکټر عبدالحی رحمه الله ورته ووي چې ته کثرت سره درود شریف وایه، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ته دا کثرت سره شروع کړه. نو تاسو د دې قدرت ته وګورئ، د الله قدرت ته چې لږې ورځې شوي د کثرت سره د درود شریف شروع کړه. دغلته د هلک پلار چې کوم و، د سونه چې کومه قبضه کړې وه، دا یې راواخېسته او زرګر پسې لاړ. سونه خو ډېر مقدار کې وه، نو زرګر ته یې دا سونه زه خرڅوم. نو زرګر ورته وایي بای ته رسید راوړه، تا سره به د دې رسید وي، دا خو ډېره سونه د مقدار کې ده، ډېر مقدار کې ده، رسید راوړه کم از کم. نو ده ګډې وډې شروع کړې، کله به یې رسید شته، کله به یې رسید نشته. نو دا زرګر د باندې شک کې شو، خپل زوی ته اشاره وکړه، هغه پولیس ته ټلیفون وکړو، پولیس راغله او دا سړی ګرفتاره کړ. کله چې دې تاڼې ته لاړ، د پوره بیان ورکړ چې بای دا سونه چې کوم ده زما د نګور ده، هغه ما کور نه ځغلول ده او دا سونه مونږ هغوی نه پټه کړې ده او هغوی باندې پرچم کړ ده دروغ. تاسو د خدای قدرت ته وګورئ، د الله کرم ته وګورئ، درود شریف برکت ته وګورئ چې کومه سونه دوی نه تلې وه، هغه سونه الله رب العالمین دوی ته واپس کړه. د څه برکت سره؟ د درود شریف د برکت سره. نو موږ له هم پکار ده چې څوم پریشاني مونږ باندې خپل معمول جوړ کړو، روزانه چې موږ درود شریف یو مقدار مقرر کړو، هغه مقدار سره موږ درود شریف ویل شروع کړو، تو الله رب العالمین به زموږ ټول پریشانۍ حل کړي، ټول مصیبتونه به زموږ حل شي او کوم ټینشن کې چې موږ یو، مالي پریشاني ده، هر قسم پریشاني ده، الله به ختمه کړي.